نو ما به خلکو ته دا لنډۍ د شعر په سر کې ویله ما ویل چې که څوک خفه که خوشحالېږي خو زما عادت یې نرۍ سترګې توروم ما ویل زما عادت یې چې نوی شعر ویم نو که د چا خوښېږي نه خوښېږي خو ویم خو خلکو به هغه ډېر ښه استقباله و شریک صاحب اوس ورته غوږي اوس موږ یو ځای کې ناست وو د دې ننني پروګرام باندې مې خبرې کولې ستوري صاحب ته مو ویلې چې دا خو د ادب موضوع ده د ادب لمنه خو ډېره پراخه ده په ادب باندې سړی کولی شي چې کلونه کلونه میاشتې خبرې وکړي لیکنې پرې وکړي او خلکو دا کار کړی هم دی او نو بل داسې غږ یې وکړه چې دا د ورورولۍ غږ دا غږ سره اورېدلو سره زه ډېر خوشحاله شوم ځکه زما زړه او ذهن او طبیعت د مینې او محبت د دوستۍ او د ورورولۍ د دې سره راغلی دی زه د اختلافونو د تربګنیو د فتنو او د کینو سره طبیعتا وران یم او د خپل مخالفت مې په عمل کې هم ښودلی دی نو دا غږ راباندې ښه لګېده انا په هماغه ساعت کې دا اوس ما قلم راواخېسته ده راته کتل او دته مې راویلم دی خو یو څوک کږې وږې کرښې مو لیکلي نور شعرونه هم تاسو ته ویم هغه هم تازه دي زاړه خو نه دي هغه مې دا نن لیکلي دي نو دا شعر بیا هم د دې راډیو درنو عزتمنو مینوالو ته په خاص او ځانګړي احترام او اخلاص وړاندې کوم نو هغه دا دی چې او په ژوند کې بې له شکه د دوستۍ خبره میره ده په ژوند کې بې له شکه د دوستۍ خبره میره ده او رسا خبره دا ده د ورورۍ خبره میره ده رسا خبره دا ده د ورورۍ خبره میره ده ډېر ښه او فتنې او تربګنۍ د ناکامۍ لوري ته تګ دی فتنې او تربګنۍ د ناکامۍ لوري ته تګ دی بېشکه د خوارۍ او بدبختۍ لوري ته تګ دی بهترین ډېر ښایسته د مینې محبت او دلسوزۍ خبره میره ده او رښتیا خبره دا ده چې د ورورۍ خبره میره ده او د ښه ګاونډیتوب اثرات ښه دي عزیزانو د ښه ګاونډیتوب اثرات ښه دي عزیزانو او دې لاره کې خامخا ثمرات ښه دي عزیزانو ډېر اعلی او منطق او عقل وایي چې د یارۍ خبره میره ده منطق او عقل وایي چې د یارۍ خبره میره ده او رسا خبره دا ده چې د ورورۍ خبره میره ده او منزل ته رسېدل د ورورۍ لاره تګ منزل ته رسېدل د ورورۍ لاره باندې کېږي منزل ته رسېدل د ورورۍ لاره باندې کېږي او د ژوند ښایسته کول د مینې چاره باندې کېږي بهترین ډېر اعلی ډېر ښایسته او یو بل سره الفت د همکارۍ خبره مینه ده یو بل سره الفت او د همکارۍ خبره میره ده او رسا خبره دا ده چې د ورورۍ خبره میره ده ډېر اعلی بهترین د ژوند د خوشحالۍ سره تمون د ژوند د خوشحالۍ سمون ته ملا وتړو کلکه د ژوند د خوشحالۍ سمون ته ملا وتړو کلکه او اخلاص کول ضرور دی او د سمون اخلاص کول ضرور دی او د راستۍ خبره میره ده اخلاص کول ضرور دی د راستۍ خبره میره ده او په ژوند کې بې له شکه د دوستۍ خبره میره ده ته ما ځینې زارېږه او زه به ستا ځینې قربان شم ته ما ځینې زارېږه زه به ستا ځینې قربان شم راځه زما جانان شه او زه به هم دا ستا جانان شم راځه زما جانان شه زه به هم دا ستا جانان شم دا لاره د منطق ده او د مردۍ خبره میره ده په ژوند کې بې له شکه د دوستۍ خبره میره ده او رسا خبره دا ده چې د ورورۍ خبره میره